قانون روان دي کار چلیږي منګه اوس علي کان زرتې ما کنه کزا اکثر کګه اکثر مخ خپل کسان بيزه دګي چې څه چالو کوم خبرې ما ته درد ځان سره کار کوي ته وړو کې جنا کې چار څنګه چلوږي ګور دا په خوګي لګي پالکانو دا ولي و دې کې ما سره سیدیا د بانګیانو شوقیان دي کنه اګي جنا کو څه دونه نه لګي اګي بانګیان څنګه چلے آپ کو پتا ہے میں بھی میں کون ہوں پر ادھر جو ہے نا میں میچ اس لڑکی جو ہے نا اس نے مجھے بار بار چیلنج کیا ہے کہ آپ میچ نہیں جیت سکتے لیکن بر زمان اور کسان ہو شور مگو ہاں بچا نن منگا خوب پورا راغلی سپین بانگیان نہ گلو نہ دی مرگرو نو گلو نہ دی فرینڈز نو گلو نہ دی الا تاس تو شور زمان کسان بانگیان کلس گلیا تاس یہ رز دو یہ رز لائف ترانے شی بدوے مرز یہ زمان مازگ کارنے کیا ہوسٹنگ گڑ وٹ شیوی بانگیان جگڑا کے منڈا خونا ویرے سنگ ہوئی منڈی تھا نا ہوئی تس سب گڑ وڑو سر اس کے لیے وہ نہیں شو مانستا دماغ ہی نا دی پتہ نہیں شتا دماغ دماغ خراب کنو ریس کو اس پہ لگے منڈی ویلے گا ڈبل ان ڈبل کیا ڈبل میں کے لے اور ادھر سے سکور آئے گا ادھر سے 100% سکور آئے گا 100% یہ ڈبل میں سب مل کے ایک ساتھ تو غلی شو بچی دا غلی سنا گل بجلی ہونی ولا کسنگا نا غنیشتا دے پتہ نیشتا چر دا لالا ما تیسا پتا جو سر اوڑی کھاتا نا کسنگا ما تیسا پتا دکان نا ڈاکٹر لزا ڈاکٹر لزی سر دردو دی سر درد خوزنا مانا څنګه د سر درد شي دړ زنه منم ها دړ د درد د حساب د ایسری نرالی د بل سن نرالی د دې په کار پته نه لګی د دړ دړ د کوم د دړ دې اوس د یک دم په کېټه می دړ دې ولی سکول ته پچت لې ولی تا په باندې نه کولی ما هیڅ باندې نه دګری ما سیده خبره داسې کوم چې کوم دې اوس پردې مزدورې کوم خبره ډایرکټ مې ملنه وې ما کچر تلک میں یار ادم ہے اسکول دتے لے نو اس وجہ تے سکے نو کار ہوئے ہاں کھلے کما سوچ میں کو خبر اگا کم چے زکل لا کر سوچ کو میں یار خبر کچے تے اسکول دی ویلے وینو اس پر سکے نو کار ہوئے خبر دا گوند شپ بری دا چے نہ والی دار کھ کل لا کر سوچ کو ما سر جے کمو سیکنڈ ایئر او خخ تعلیم نہ کڑی اگیم دش بھی بخار کے نو بیز داگی نہ خنو جما وچ دڑی دا مانا وچ دڑی شمارا بیجی
ټول ډبل ټیپ وکړې ټول ټول اگر ته پرون راغلی وې کنه پرون زما څه کوي زه راتلم سب مل کے ڈبل ٹیپ کرو مطلب پرون تم میچ تر آغلے وی نو بیا بتا کتلی بیا بتا وی گلالے ہی جتا سر میچ تر نشم کے ناستے ولی نو بس سکور دیر دیر زیاد تا پنار مل میچنو کی سونا پورو سکور تلے ہے بھی مطلب مطلب دا اوس چې موږ میچ کو دی کې او تاسو میچونو کې رسونه پور سکور ته لے بیک ټو بیک سونه پور غټ او هستران سره راغلی دا پوسټ غټ سره راځي 40 50 60 تا دا خو کم دی کنه خلک خو سکور لیدل دا چې دا